د ورس ول کړی دی چې د انسانانو د ویخت خرڅول جایز دی او کنه. الجواب اوس داسې حالات دي پاکستان کې د خرسي ګوره هلته خرسیو نیانو دکان ته چې ورشي نو هلته جمع کوي دا بیا خرسیو دا جایز دی او کنه. نو جواب دا چې دا جایز دی نه دی جایز. په دې کې خو د فقهاو د علماو اختلاف هم نشته چې د انسان اندامونه د انسان د جسم ایسا د دې خرڅول د دې بې عزتي کول دا حرام دی ځکه چې الله د انسان له عزت ورکړی ولقد کرمنا بني آدم نو دا د انسان بې عزتي ده. نو د انسان اندامونه خرڅول دا څه دي ناروا دي. د هغه د جسم سیسه خرڅول دا ناروا دي. نو دغه شان د انسان ویښته خرڅول دا څه دي دا ناروا دي. والله اعلم. دغې نه بعد یو ورور تپوس کړی چې زه حج نه تللی وم او په حج کې ما چې کله شیطانان ویشتو د جمرات پرې اوس موږ خلکو ته شیطانان وایي نو دا یو جمره دا یو شیطان ما اته کاڼي ویشتلی نو په ما خو به سنه یي. الجواب چې د ده ته یقین دی چې ما اته کاڼي ویشتلی نو و په کار دی و خو شوي د زیاتي د لاسه هېڅ خبره نه ده. هغه کمی راشي به سړی تپوس کوي بیا پکې خبره شتي خو دې کې خو کمی نه دی راغلی و خو پوره شوي دي و په کار دي او دا یو پیسه شو زیاتي شو سړی خطه هېڅ خبره قصدن نه دي کول په کار دا بعضې خطه وي پرېدم نه او په خپله د دقه شیطان ټولې خبرې مني ټولې خبرې ولا مني په دغه ځي کې به دې شي دښمن شي حالانکه دې کې شیطان شتیم نه چې په دې کاڼي کې دنه شیطان دغه ستر خو د سعودي عرب حکومت جوړه کړې ده خو دلته شیطان راغلی و کله چې ابراهیم علیه السلام ته وسوسه اچوله بس ابه کاڼي وویشتو نو دا خبره د بعضو پکې سم بلاکونه راغستي او چا لرګي راغستي او ولاړې وته او دې مخکې ورځو کې مې ویډیو کته د عرب به موجې نسخه لګېدي د عربو چې کړې ده څوک دی د ایشیا د ملکونو دی خو داسې رنګ نه سي بنګالی انډین څه داسې ښکاري نو هغه داسې یو څو میټرو نه رامنډه وایي کدې چې سه ویډیو لیدلي د کاڼي داسې نور ور رامنډه وایي وایي لکه کرکټ کې ابالګ نه کوي لرې نه چې را روان او رامنډه وایي چې لکه ښه مضبوط کړستې وباسي وایي ولې او بیا دې ته ووایه ګوره ته چې دا پلانې کار کوې پلانې کوې دا د شیطان ته مني دا درې بیې نه مني خو دا کار به کوي نو خطه ورته نه دي په کار. رسول اسلم چې کومه طریقه خو یا څو کاڼي دي ووه بس اصل د شیطان ویشته دا دی چې خبره یې نه مني دا د شیطان ویشته دي. دغه ځای کې دې وویشتو اووه زره کاڼي ووله اووه زره اووه نه اووه زره یې ووله او خبرې ولا مني نو تا د شیطان سره څه دښمني.